أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى وما يغني عنه ماله إذا تردى إن علينا للهدى وإن لنا للآخرة والأولى فأنذرتكم نارا تلظى لا يصلاها إلا الأشقى الذي كذب وتولى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى ولسوف يرضى. صدق الله العظيم. سورة الليل مكية وهي 21 آية. سورة الليل مكي سورة مكة مكرمة نازل شويلي يويش آيات نبي والليل إذا يغشى. قسم میری پشپا باندھے اذا یغشا کہ کل دا پٹول اکی یعنی دا شپا او لگے گی روز پٹکی دنور شعاگانے اور رناگانے پٹکی والنهار اذا تجلى. قسم میری پروز باندھے اذا تجلى چکل دارو خانشی. وما خلق الذكر والانثى. قسم میری پاغ ذات باندھے چ مذکر و مؤنث پیدا کرے اللہ پکل زان باندھے قسم کئی. ان سعيكم لشتى. بے شک استاس و سعی استاس و کوشش لشتا مختلف لے یعنی استاس و عمل مختلف لے نو چی عمل مختلف دے دا چا خو دا چا بد نو دا دے عمل اغا نتیجہ اغا مختلف دا ان سعیکم لشتا. دا انسان عمل فطرتی طور والے انسان دا سے پیدا رہے چھ دے بس عمل کئی سے کوشش بکئی ہو سخل دا سی بھی چاہیے خپل محنت او کوشش دا ہمیشہ راحت او دا خوشحالے دا پاروی او سخل دا سری چاہیے اگر محنت او مشقت ہو دا ہمیشہ غمون و دا عذابون و دا پاروی. حدیث مبارک کے راجی چی ہر انسان چی کل سبا کی یعنی وقت سبا کی دے داخل شی نو دے داخل نفس پا تجارت باندے اول گئی نو سخلق دا سی چی پدے تجارت کے کامیاب شی
او صدا سری جگہ ہلاک شی دا کم چې تجارت کے کامیاب شو د خپل ځان د عذاب اخرت نه آزاد کو، او دا کم خلق چې بدوی محنت او مشقت د هلاکت سبب جوړ شي دی تباہ شو. نو دا عقل من انسان کار دارے جدے دا خپل عمل دا دے انجام دا پار سو چکی چے کم عمل کے دا دا آرام و راحت او خوند و مزوی اغری اوکی او کم چے ہمیشہ دا عذاب سبب جوڑی گی دا غین لزان بچ کی. نو دا ہر انسان دا عمل دا کامیابی او نکامیابی دو دا پارا درے درے عملون دے دے کے ذکر کی گی. اللہ پاک درے عمل ددوارو انسانانو ذکر کر لی، نیک دے ہم او کبت دے ہم ددوارو دا درے درے عمل ذکر کی گی. رنبنے دلے چی کامیاب دا نراغی دے پار درے عمل دارے چی اما من اعطا یو واتقا دوا وصدق بالحسنا، دا درے عمل دا متقیان لی. من اعطا دا اللہ پا نمبانے ورک لو کم مالے او لگو، واتقا دا اللہ نا او یری دا خپل زندگی پا ہر شعبہ کی دا اللہ دا حکمون خلاف ورزی نکی، وصدق بالحسنہ او دا یو نیک خبری تصدیق اوکو، دا یو کل خبری تصدیق اوکو، اغنیک او کل خبری کلمہ دا لا الہ الا اللہ دا غیر تصدیق اوکو. دا دے کلمہ دا تصدیق نا مراد ایمان روڑ لی، یعنی دے بندہ ایمان روڑو او نیک عمل اوکو. او دا دوی مدلہ چھ تباہ و برباد دا دویم دری عملون اللہ ذکر کری دی، اما من بخلا ایک، واستغنا دو، وکذب بالحسنہ دا تین. انہ دا اللہ پلار کے مال لگولونا بخلے اوکو، زکاة نورکو، فرض زکاة، صدقات واجبات دا غی نظام بچکی نورکی، او دا اللہ نے یری گنا دا اللہ طاعت تابداری نے کی، واستغنا زان دا اللہ نے بے نیاز اگنا بے پروائے اگنا بے رخی اکللا، وکرب بالحسنا او دا کل خبر دا کلمی دا لا الہ الا اللہ تکذیب اکو. نداتوے مدن دا تباہ و برباد دا دلون بنے ڈلے پبارک فرمائی فسنو یسرہو للیسرا، دے بمن آسان کو دا آرام و دا راحت کارلو تا، یعنی جنت تبے آسان کو. دا یسرا مانا آسان او آرام دہ چیز کہ پاگے کے مشقت نوی مراد تے جنت تے. آدھے پا مقابلہ کے دوے مڈلہ داغے متعلق فرمائی فَسَنُيَسِّرُهُ لِلْعُسْرَ، دا عسرا مانا مشکل او تکلیف دہ سی مراد تے جہنم لے. مدد اتوالو جملو مطلب دا دے چے کم خلق داغوی سعی و محنت دا لنبنو درے کارونو دا پاروی، من اعطا واتقا وصدق بالحسنى لفارق، یعنی دا اللہ پلار کے خرچ کی دا اللہ نے یریگی دا ایمان تصدیق کی، نو دا خلق دا جنت دا اعمال دا پار آسان کیا با ولی اللہ پاک ورکی. او کم خلق چی دا غوی غا محنت او مشقت دا دے رستو درے و کارون دا پاروی بخل کی استغنا دا اللہ نہ کئی او دا کلمے تصدیق نہ کئی، ناغب دا عسرا دا پار آسان کو، عسرا یعنی دا جہنم دا عملون دا پار بے آسان کو.
ندی دیکھی دا بندہ دا پارا نسبت دا آسان کیا ہو شو کہ دا بندہ با آسان کو دا جنت کارونو تا دا بندہ با آسان کو دا دوزخ کارونو تا نو بندہ خونا آسانی گی دے بندہ تا دا غا اعمال کنیک دیو کو بد دی دا غی آسان کیا اللہ ورکی دا ذات او دا وجود دا انسان دا نا آسانی گی چه ده ده اعمالو ده پاره آسان کو اشاره پا که ده ترا چه ده دوی مزاج بدا سی جور شی چه ده لنبنه دل ده پاره ده جنت عملونا ده ده یو مزاج و طبیعت جور شی او ده ده عملونا خلاف کار ده بده تا تکلیف ورکی دارن ده ده دوی مدل مزاج بدا سی جور شی چه ده جهنم کارونا با تدیر خوخوی پا ده که با تراحق کاری او دا جنت دا عملون نبا نفرت کئی نو دا دیتوالو ڈلو پا مزاج کے دا کیفیت پیدا شو تعبیر تی نپدیو چھو چھو دوی دے کارونو تا آسان شو نو کم کس چھو بدبخت رے کدی پا دنیا کے دیر مالدار رے نو دا مال حال بے پکار نشی وما یغنی عنہ مالہو اذا تردد هیس پکار را نگه ده ده مال اذا تردد کل چه ده جهنم ده کند تا ارغلی ده کل ده ده قبر کند تا ارغلی ده اذا مال به پکار نشی بخلی کلی ده اذا مال ده ده هیس پکار نرازی ده عذاب پا وقت ده مالو نبیه پکار نرازی اذا تردد چه کل ده حلاکت تا غرده ده اذا تردد اور غلی ده نو بعض فرمائی چه دا مرگ نرست قبر تور اور غلی ده او پا قیامت کی بیا جهنم کند تا اور غلی ده نو دا مالی دا غلط بیا نپکاری او دا جهنم دا اور لا يصلاها الا الاشقاء نبا داخلی گی دیتا مگر اگر سخت بدبخت بندہ بداخلی گی اشقا دیر زیاد بدبخت الذی کذب و تولا اگر بدبخت کذب چی دیر کل کلمی دا لا الہ الا اللہ تا نسبت دا دروغ کی و تولا او مخیت اڑولی نبا داخلی گی مگر اگر سوک چی دیر بدبخت رے شقیرے اور کلمے تا دروغ وئی مخ اڑی نو ہمیشہ دا پارا بنا داخلی گی مگر اگا کس چی کافر دے کذب و تولا دا کافر دے ہمیشہ دا پارا گناہگار مسلمان خود داخلی گی خواقوا دوزخ تا ہمیشہ دا پارا نوی دا لگ وقت دا پارا با دوزخ تزی دا ایمان پا برکت با بیا جنت تزی دا دوزخ نبی اللہ رو باسی دوزخ تا با نداخلی گی مگر اغا صوت اشقا چا اغا دیر بدبخت ترے وَسَيَجَنَّبُ هَلْ اَتْقَا او دا دیر دوزخ نبا زان بچ کئی اغا صوت الاتقا چه متقی دے غیر پریزگار دے الَّذِي يُؤْتِي مَالَهُ يَتَذَكَّى دے مال ورکی يَتَذَكَّى دے پیزان پاکی ندا صفت صحابہ کرام ہو لے چه مال ورکی او تزکیہ دا مال او دا جان کی زانم پاکی مالم پاکی واللیل اذا یغشا اثمری پشپبانے اذا یغشا پکم وقی چی داش پپٹ کی دینور لرا و دیر وزی لرا والنہار اذا تجلا قسم مری پرزبانے اذا تجلا چکل دارو خانشی دار وز رو خانشی وما خلق الذکر والعنثا
قسم ملی پاغذات بانی چی پیدا کرے لی مذکر و مؤنث ناری نو زنانے طول پیدا کری لی ان نسائکم لشتا بے شک استاسو سعی او کوشش او استاسو عملون لشتا مختلف لی فاما من اعطا واتقا پس ہر چی آکس لی اعطا چی دا اللہ پا نمبانے ورکل کرے لی مالے خرچ کرے لی واتقا دا اللہ نیرے دلے لی وصدق بالحسنى او تصديق كلي دخل خبري جاء كلمة لا إله إلا الله دا ملة إسلامي تصديق كلي فسنيسره لليسرى فزرد چمن بأسان كدلرا دا أسان تيا ودا راحت كارتا چه جنت دي دا راحت سيستا نيك عملتا بواسطے دا نیک عمل بان جنت تبے آسان کو وَأَمَّا مَنْ بَخِلَ وَاسْتَغْنَا ہر چی اگا کس دے بخِلَ چی دا بخل کرے دے وشمتو بے کرے دے دا اللہ پنن بانے خرچ نہ کئی وَاسْتَغْنَا اوزانے دا اللہ نے بے پرواو بے نیاز گنے لے دے وَكَذَّبَ بِالْحُسْنَا نسبت دا روغو کرے دے کل کلمے دا ملت اسلامی تا فسنیسره للعسرا فزرد چمن با آسان کو دے دا جہنم کارونو تا دا محنت و دا مشقت و دا عذاب کارونو تا بے آسان کو وما یغنی عنہ مالوہ الا تردہ آہس پکار دا نغددن مالوہ دا مال اذا تردہ کلچ دے ارغلی دا قبر تور غلی دا پس دا مرگا یا پا قیامت کی جہنم تا اور غلی دا دا غدوارو حالتو کی دا مال پا کار رانگی ان علینا للہدا بے شک زمنگ پسی مباندی دے للہدا ہدایت لار خودن زمنگ زمواری دا اللہ وی زمان زمرا دا وعد مطابق بلار و تخیم تو دے انسان تا دا ایمان لارم اللہ خولے دا دا کفر لارم ورطا خولے دا دا جنت لارم ورطا خولے دا دا دوزخ لارم ورطا خولے دا ورسرے اختیار ورکڑے دے وحدیناہن نجدین دوارا لارم خودنی شیئی ان علینا للہدا بے شک زمنگ زمرا للہدا خودنا و ان لنا للآخرت والاولا او بے شک زمنگری اور دنیا و آخرت دوارا اللہ وی در دوار و مالک زیما قبضہ زما کے آخرت و دنیا دوارا را پا دوارو کے زما حکومت و اقتدار لی پا دنیا کے ہم دا اللہ حکم نچلی گی پا آخرت کے بعد دا اللہ دا مخالفت و دا موافقت جزا و سزا جدا جدا لی سوک چی دا اللہ مخالفت کی نداغوی صدا چاچی موافقت کری لنداغوی دا پار جنت فانذرتکم نارن تلرہ پس زیرو متاسو نارن دا آغی اورنا تلرہ چی دا لمبو والا دی لا یصلاها الا الاشقا نبا داخلی گی دا غی اورتا إلا الأشقى الذي مجر أغا سخبط بغتا الذي كذب وتولى جاغا نسبت دا دروغو كي دين إسلام تا أو كلمة دا توحيد تا وتولى أو مختن عليه وسيجنبها الأتقى الذي زرده چه دين بزان بج كي الأتقى الذي أغا متقي وفريزگار بندا يؤتي ماله چه دي وركي خفل مال یا تذکا او پدی بانزان پاکی یا تذکا زان پاکی دادا دے اتقا دا مکمل تعتا دے دارے ذکر دے اللذی اتی مالہو یا تذکا اگر کسی دے ورکی خپل مال
او یتزکا زان پہ پاکی. وما لأحد عنده من نعمة تجزى او نبی دا یو کس پد باندے من نعمت س احسان تجزا چداغے بدل ورکریشی الا ابتغاء وجه ربه الاعلى مگر دا پار دا لکولو دا رضا مندے دا رب دا دا الاعلى چی برتر دے ولسوف یرضا زرد چی اللہ بدا دن رضا شی. وما لأحد عنده من نعمة تجزى نشت دهجة عنده قدبان من نعمة سإحسان. وإذا آياتنا لأبو بكر صديق رضي الله تعالى عنه فحق نازل شويني لا أتقى أبو بكر صديق لي كفار مكة أغيب أخفل غلامان تصق صق سزاجان واركولي چا به ایمان روڑو ناغل به ډیره سخت سزا ورکوله او چا به تخلاصو دم نشو زما خپل غلام چې څه کوم نستا پکې څه کار دی. نو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ چې به داسې غلامان لیدل چې هغه به مسلمانان شوي او کافر به ورته تکلیف رسو نو مالک سره به والا خبرو کې چې دا په ما خرچ کا نو په ډیر قیمت به ترې نه واغشته او بیا به د الله په نوم آزاد کا. نو دا دی غلامانو سا ابو بکر صدیق باننے سا مخ کے نا سا احسان نو تلاغ احسان بدل خلاصو لدہ پارا بے پڑیر قیمت اغشتلو بیا بے ازادہ ول مگر دا بے صرف ابتغاء وجہ ربہ الاعلی دا اللہ دا رضا دا پارا ازادو. زبیر رضی اللہ تعالیٰ نے ہوئی چی دا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے دا عادتو چی غلام بے واغشتو ازاد بے کرن و عام طور باندې داسې غلامان چې هغه به ډېر کمزوري او ضعیفان و نو هغه به د کافرو نه ازادولو په بیه به یې اخیستلو ازادول. نو ده ته خپل پلار وې ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه ته خپل پلار ابو قحافه رضی الله تعالی عنه هغه ورته وی ته چې کوم غلامان ازاده او خامخا یې ازاده دا سی وکړه چې داسې غلامان آزاد کړه چې هغه قوت والوي بهادران وي نو که په تاسو حمله کوي نو دوی به ستا تعاون کوي ستا حفاظت به کوي نو څه تپ ټپ خوار غریبانان مه آزاده وه زورور او بهادر خلک آزاد کا چې ستا حفاظت کوي. د صدیق اکبر رضی الله تعالی عنه ته زما مقصد د دې آزاد کړي غلامانو نه خپله فایده اخیستل نه دي چې زه د دوی نه څه فایده والم بلکہ ما صرف دا اللہ دا رضا دا پارا اغشتی دی او ازاد کری نہیں دی فیل ابتغاء وجہ ربہ الاعلی ولسوف یرضا کم بندہ چک پل مال دا اللہ دا رضا دا پارا خرچ کئی صرف دا اللہ دا رضا دا پارا او دا دنیا سے فیدہ و غرض دا پکی نوی نو اللہ با پا آخرت کے دا بندہ رضا کئی ولسوف یرضا دا جنت نعمتو نبولور کئی. نو دا آخری کلمہ دا صدیق اکبر دا پارے یو عظیم خوشخبری او یو اعزاز دے چہ پا دنیا کے دا اللہ دا طرفنا دا راضی کے دو خوشخبری ورتا اللہ ورکڑے دا. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمدللہ رب العالمین. اللہم ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار برحمتك يا رب العالمين.